په خصوصي توګه باندې د سر ډیره زیاته مننه او دغه په یاد کې دا خبره راولمه چې کله کریکولم اجلاسونه کېدل غونډې کېدې نو زه هم او وصال صاحب هم و. به هر حال زه نظم به په دې حواله باندې وایم د هغې نه مخکې یو څو شعرونه خندا به راولم او خوشحالي به راولم خندا به راولم او خوشحالي به راولم د خپل سوي چمن لا پسرلی به راولم او زمونږه د سرونو چې سودا چا سره نه کړي زمونږه د سرونو چې سودا چا سره نه کړي کاروان له سوده سر داسې سړي به راولم او نن بیا زما جونګړه بامبړان په کاڼو ولي نن بیا زما جونګړه بامبړان په کاڼو ولي ورځمه قندهار ته ابدالي به راولم او پښتو چې په سر کې د نشې غوندې تاویږي پښتو چې په سر کې د نشې غوندې تاویږي پښتو ادب له داسې لیوني به راولم او چې سر نه وطن ګران او مقدس ګڼي سیاده چې سر نه وطن ګران او مقدس ګڼي سیاده لښکر له د پښتون هغه زلمي به راولم. دا په دې حواله باندې نظم دی. زه پښتو یم زه یم پښتو زه د کروړونو پښتنو ژبه یم د بادشاهانو نوابانو توریالو ژبه یم د بیټ نیکه امیر کروړ او ابدالي ژبه یم د ګجو خان ملک احمد شیرشاه سوري ژبه یم زه تمدن لرم تهذیب لرم زه تمدن لرم تهذیب او ثقافت لرم زه په تاریخ کې یو ځانګړی حیثیت لرم زه صرف جمع نه یم زه د ژوند دستور هم یم زه صرف ژبه نه یم زه د ژوند دستور هم یم زه د 15,000 کلونو پخوانی ژبه یم زه صرف ژبه نه یم زه د ژوند دستور هم یم زه یو غیرت یم سوګند یم منشور هم یم زه د 15,000 کلونو پخوانی ژبه یم په طول پوره یم د سیالو د سیالۍ ژبه یم په ځان کې هر صلاحیت لرم جلی یم زه د نصاب ژبه جوړېدی شمه غني یم زه خدا چې ورکه یم سپکه یم د چا د لاسه د بل چانه پښتون بچوړیا هم ستا د لاسه تا له کابله تر بنګاله بادشاهي کړې ده له قندهاره تر دلی حکمرانی کړې ده منم بچیه تا دربار لره نظام دی لره د څه لیکلو څه لوستلو اهتمام دی لره خو ډېر افسوس دی ګیلمنه درنه ډېره یمه چې ما ته مور وایي او بیا هم درنه یېره یمه نه دې په ما کې چرې لیک کړی احسان دې کړی نه څه درخواست خط کتابت شاهي فرمان دې کړی نه دې بچو ته زه ښودلی یم چې یاده مې کړي نه خپل خوشحال ښایسته ژوندون په شان د خپل خوشحال ښایسته ژوندون په شان ښاد مې کړي ستا د لښکر سرخیلان واړه زما بچي وو ستا د لښکر سرخیلان واړه به زما بچي وو په بله ژبه به ګویانو خو په ما ګونګي وو تاسو که هغه وخت ما له خپل مقام راکړی په دربارونو کې سلک شان احترام راکړی نو اوس به داسې خوارو زار او داسې ورکه نه وم سره له قامه په نړۍ کې به بېدرکې نه وم لا چې ژوندی یمه سا اخلمه دا هم غنیمت لا چې ژوندی یمه سا اخلمه دا هم غنیمت تاسو خبر یی او که نه دا دی د چا برکت شکر دی زه په ما مین یو څو بچیان لرم شکر دی زه په ما مین یو څو بچیان لرم د خپل سیاد غوندې بېلوسه ادیبان لرم د خپل سیاد غوندې بېلوسه ادیبان لرم ډېر مننه